بسم الله الرحمن الرحيم محترم ناظرین څنګه چې ستاسو په علم کې دا چې منګه د میراثو د دروسو سلسله شروع کړې ده په دا سلسله کې دا 15 نمبر درس دی په دې درس کې به منګه د جدي د مړی دنیا احوال هغه بیانو د دې دوا احوال دي اولنی حالت دې سدوس د مړی نیا هغه شپږم حصہ ملاوی خود دې شپږم حصے د وړلو د پاره چن شرایط اولنی شرط دا چې دا جدا جدی صحیح هي دویم شرط ولداري چې کوچرتا دا دوا یا د دوو نه زیات جداتی نو دا با په یو درجه کې راغلی هغه با نږدې او لری درجاتو کې متفاوت درجاتو کې نوی دا دو شرایط جدی صحیح ها داغی تعریف او تفصیل مخ کې تیر شوی دی نو لہذا چې جدی صحیح ہے زکا کچر تا جدا جدی فاسدی داغب مخ کے پزوی الارحام و کرازی داغی تفصیل بیل تا ذکر کی دا چې دا تا جدا ذات و فرض دا نو دا دے دا پار ضروری دا چې دا با صحیح دویم دا چې دا با پیوہ درجہ کی بل خبرہ دا دے حالت تا وضاحت تا پارا اغه دا د چې کو جدی وای کو دوی او کو دوو نه زیات وی نو اغه ټول تبا په مشترکه طریقې سره سدوس ملاوي کی دا نه چې جدات ورا غلی نو اغه تبا دواس داس او کو درې را غلی نو اغه تبا درېس داس ملاوي کی دا سینا بلکې کوئی وای او کو دی وی نه زیاتی اغه تبا په مشترکه طریقې سره سدوس ملاوي دا یو حالت شو دویم حالت ته جدی چې دین اغه حجم جد چې دین اغا کله محجوب ګرځي په دویم حالت کې اغا محجوب ګرځي د دې حالت وضاحت مونږ کو چن قواعد سره چن قواعد ذکر کو او بیا باغا وجود حجب مونږ ذکر کو اولنۍ قاعده اولنۍ اصل اغا دا دی چې کله واسطه موجوده نزول واسطه اغه میراث نوړي د دې اصول د دې حالت ته حجب سره مناسبت په دې طریقه باندې دې کو چرته عمر اغلی او د مړی نیا ام العمر اغلی نو چونکه ام واسطه موجوده ده لہذا ام العم اغه به محجوبه ګرځي دارنګې کو چرته ام الاب راغلی یعنی د پلار د طرفه نیا د مړی راغلی او د مړی پلارم ژوندې نو دا پلار چونکې واسطه ده لہذا د کله چې واسطه موجوده نو ذل واسطه بیا محجوب وي نو دې صورت کې با ام الاب چې ده هغه محجوب وګرځي نو دا اولنې اصل وو چې کله واسطه موجوده نو ذل واسطه با میراث نه وړي دویم اصل هغه دا چې کله د ورثو سبب د ارث متحده یعنی یو وارث چې په کم سبب سره د مورث نه د میراث مستحق ګرځي نو دا هغه سره چې بل کم وارث راغلی یا غم په هغه سبب سره د دغه مورث نه د میراث مستحق ګرځي سبب د ارث متحد وي نو په دې صورت کې اصول بیا دادی چې کم وارث قریب دی نو هغه به حاجب ګرځي هغه وارث لره چې هغه بعید وي یعنی کم چې نږدې وي درجه کې نو هغه به حاجب ګرځي هغه ته به میراث ملاوي او دا غی د وجه نه بیا کم چې درجه کې لاندې وارثینو هغه ته میراث نه ملاوي دا دویم اصل لے. او د دې اصل مناسبت ته د حالت ته حجب سره په دې طریقه باندې دی چې کوچر ته دو جدې راغلی وي یو قربا وا نږدې درجه والا و مړی تا او بل بعدا وا هغه لری درجه کې وا نو دغه صورت کې به دا اصول لاګو شي ځکه چې جدات په یو سبب سره د مړینه
د میراث مستحق ګرځي چې هغه ته ویل کېږي امویت. امویت نو لهذا یو جد کو هغه د پلار د طرفه کو هغه د مور د طرفه انیز دیو او بل جد کو برابر خبره د کو د پلار د طرفه د مړي او کو د مور د طرفه نو هغه به محجوبه ګرځي. دا دویم اصل شو. وس راځو مختصر طریقې سره اغا وجوهات تا حجب منگا بیانا. نو وجوهاتو دا حجب کی چی دی؟ یو وجود الام نی چی کل ام موجودی نو تمام قسم جدات چی دی اغا با ساقط کرزی دا ام دا موجود والی دا وجه نبا تمام جدات چی دی نو اغا ساقط کرزی کو اغا دا پلار دا ترپی کو اغا دا مور دا ترپی کو دا مور دا ترپی نو داغی دا پارا اولنے اصول بجاری شی چه واسطه ای نزول واسطه محروم گرزی او کو دا پلار دا ترپی نو دویم اصول بجاری شی چه متعدد ور اثر آغلی سبب دا ارس متحد دے نو دی که چه کم قریب ترین وارس دے اغب و میراسوڑی او بعید چه دینو اغبا محجوبی گی نو ام با میراسوڑی او جداد چه دینو اغبا محجوب گرزی. دی صورت که بدا دویم اصول چه دے اغب دی طریقہ باندی جاری شی نو یو دے وجود دا ام او دویم چی دے نو آغا دا وجود دا واسطے دا دویم سبب دے او دریم سبب دے وجود القربا چی نزدے جدہ دا مڑی نزدے نیا موجودی ناغلری نیا چی دے اغبا محجوب گرزیم. دا حالت تا حجب تفصیلو. اس پاخر کی وفیدہ منگا بیانو اغا فیدا دادا چی کل داسی وشی چی دا مڑی ایو جد دا پا دو جہتو سرائی دا مور دا تر پیم نیا جوڑی گی او دا پلاک دا تر پیم نیا جوڑی گی دیتا زو قرابتین وی او عام حالاتو کی جد دا غا دا یو جہت ای یا دا جہت دا پلار نی دا ابویاتو نی یا دا جہت دا ام نی دا امویاتو نی پا یو جہت سرا دا مڑی نیا وی خو کل دا سی چه ایون یا اغا پا جهت دا ام سرمی پا جهت تا اب سرمی ناغی تا زو قرابتین ویلے کی کما چه پا دوانو جهاتو سرنیا او کما چه پا یو جهت سردا ناغی تا زو قرابتین واحدتین ویلے کی. دی صورت کے دا صورت اختلافی دے قاضی ابو یوسف رحمه اللہ تعالی اغوی چه دی صورت کے دا کما جدہ چه ذات و قرابتین دا دی یو اضافی قرابت تا وجنب دیتا مزید حصہ ملاوی گینا بلکہ دوانو تا با پا مشترکت ترقیش پا گم حصہ ملاو شے و اغباد دوی پا مینس کے انصافاً تقسیم شے. امام محمد رحم اللہ تعالی اغا فرمائی چنا دا کما زو جہتین دا زو قرابتین دا دیتا با دو حصہ ملاوی گیا و دا کما چه زو قرابتین واحدتین دا دیتا با ایو حصہ ملاوی. مثالونو لرازو پاول نمبر باندی منگا دا مثال چرے حلکو دا کم چے اخیر کے منگا بطور فائدہ خبر ذکر کلا دا غی نفس بیا دا نو دو حالتونو مثالونو انشاءاللہ ذکر کلا. دا زو قرابتین دا و دا ذات و قرابتین واحدتین پا دی مثال باندی لگزان پی کول ضروری دی. اول دا چی دا ایوخز و زینب او بلو فاطمہ دی دوانو پاپس کی دلور او دزوی رشتہ وکلا دا دی خزی لور و دا فاطمی دا خزا مثلا دیلو با نوم منگا کی دو خالدہ او دا دی زینب زوی او دا یعنی دا خالد و تا منگلی کلیں تا خالدی زوی او نو دی زینب دا دی خزی دا فاطمی دو لور سا چی آغا خالدہ دا دا دی خپل زوی رشتہ وکلا دا پاپس کی زوجین شو دا خالدہ و خالد دا چی هر کل زوجین شو نو بیا دا دیونا یو بچے پیدا شو چی آغا دا دی دا
مثلا زید د دیو نه چې دی نو هغه پیدا شو. بیا داسې کار وشو چې د دې ښځې دا یوه لور وه، د دې لور د طرفې یوه نوسۍ وه ده. نو دې ښځې د دې خپل نوسۍ چې زید و، د دې خپلې نوسۍ سره چې هغه مثلا عائشه وه، د دې سره وله نکاح وکړه. نو دا دواړه په آپس کې زوجین شو، زید او عائشه. بیا د دې یو بچی پیدا شو چې هغه ثاقب و، هغه وفات شو. نو اوس دا ثاقب چې دی، دا د دې ښځې د زوی د طرف هم نوسۍ راځي او دارنګې د لور د طرفې هم نوسۍ راځي. نو دا په دواړو جهتو سره د ثاقب نیا شو. یو دا ام الامم شو، او بل طرف ته چې دی نو دا ام ابل ابم شو. هر چې فاطمه ده، نو دا یې صرف د لور په جهت سره، د خپلې لور په جهت سره نیا جوړیږي. د ثاقب دا یې صرف څه جوړیږي؟ ام الاب جوړیږي. نو دا ذات و قرابتین ده، او دا ذات و قرابتین ده. دیو دوانو تا سدوس ملاویگی. لہذا مسئلہ با دا چین جوڑشی، دیو تا با سدوس ملاویشی. بیا قاضی ابو یوسف رحمه اللہ تعالی وی چی دا سدوس بان صافن تقسیمی گی، نیم بداخلی نیم بداخلی. او دلتا مسئلہ زمان سرد دیم دا، ذکر چی پینزه حصے باقی پاتی شوین. نو قاضی صاحب وی چې انصافاً به تقسیمیږي، لہذا مسئلہ به د دو ردیه جوړ شي، یو بدا واخلي او یو بدا واخلي. امام محمد رحمه الله تعالی هغه وی چې ناس اسن به تقسیمیږي، نو لہذا ردیه به بیا مونږ چې دی په هغه صورت کې د تین نه جوړه کړو، د تین نه به جوړه کړو. دا زو قرابتین چې دا، نو دې تبا دو حصے ملاوشی، او دازو قرابت واحدتین چدا، نو دیتا با ایو حصے ملاوشی. دا غا آخرانی خبر و فیدا چدا غی مثال منگ رامخ کی کرو. وسا اغا ولنی دو حالتون چی کمو، نو دا غی مثالون منگا ذکر کرو. اولنی حالتی چو سدوس، دا غی دا پار مثال زوجا او ام الاب او داشو عام. زوجی تبا ربع ملاوشی، ام الاب تبا سدس ملاوشی، عام دا عصبه ده دی تبا ما بقیه ملاوشی. مسئله با د بار نه جوړ شي، تین چار بار روپے تین دے، سدو سے دو دا شلو پانچ، باقی پاتی شو سات، اغبا عام واخل. بل مثال مثلا تین جدات تین صحیحات تی، او دلتا عام راغلے دیو تبا پو مشترکت طریقے سرا سدس ملاوشی، دا عصب دے دی تبا ما بقی ملاوشی. مسالہ با دا چے نا جوڑا شی، سدس بیدا واخلی، ما بقی پانچ اغبا دائی. دویم مثال شو د دې لپاره نورم ګڼ شمېر مثالونه چې دی نو هغه سړی جوړولی شي. اوس دویم حالت ته راځو چې هغه حالت ته حجب دی. نو اسباب د حجب کې مونږ ویلو چې یو وجود الام دی، نو د هغې لپاره بل اول مونږ مثال ورکو.
زوج أم أو داشوا أم الأم زوج تبا نسب ميلاوشي أو دا أم دا دي تبا سلس الكل ميلاوشي أو دا با ساقط شي هم بور سرولي كنا دي تبا ما بقيه ميلاوشي وس ګورئ دلته به مساله د چې نه جوړه شي نصف یې تین دی هغه به دا واخلي سلس به دا واخلي دې ته څه باقي پاتې نه شو یو باقي پاتې شو هغه به دا واخلي دغه یو سبب د حجب وجود الام د دې لپاره خیر مونږ یو بل مثال هم ورکو دادا ام او دادا ام الاب دا عم دی تبا ام تبا سلوس ملاو شی دا بساقت شی زکا چی ام راغلی کو ابویاتی کو امویاتی کو دا پلار دا طرفا نیاغانی کو دا مور دا طرفا نیاغانی اگا پا ام سر ساقتی نو کله چې دا صورتي په دې کې اولنې اصول جاری کیږي چې کله واسطه نزول واسطه محرومه چې کله دا صورتي بیا په کې دویم اصول جاری کیږي چې دوه ورثه دي او سبب د ارث چې امویت ته غي متحد دي نو قریب ته به میراث ملاويږي او بعید چې دي نو هغه به محجوبه ګرځي دلته په دې صورت کې هغه دویم اصول جاری کیږي دا سبا مسئله به د تین نه جوړ شي سلوس بیدا واخلی ما بقیا دعا گو بدا واخلی دویم سبب چی وو ناغوا وجود دا واسطه دا دا وجود الام دا پارم مثال جوڑ شو دا وجود دا واسطه دا پارم ذکر چی دا واسطم دا دا یوا دا واسطه دا و دا زل واسطه ذکر دا و دا یوا خزا نو دا دا دوانو سورتونو دا پارم مثال جوڑ شو او است دریم سبب د پار مثال چې هغه وجود د قربا د ار جهته چی نږدې ناغه به بودا محجوبه ګرځي اچ د ار جهته ای په دې کې به مدوی اصول جاری کی چې سبب د ارث متحد دی نو قریب وارث با بعید نرم محجوبه ګرځي لکه تاسو مثال ته وګورئ ام الام داشوا ام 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 دا عم اصلا ما بقية دا ام الام چلا دي تبا سدس وقم جسا ملاوشي دا قربانا نو دا بعدا چلا تا بمحجوبه وگرزي اس د چې نو مسله جوړ شي او به دا واخلي ما بقي پنځ دي دا غبا دا واخلي دا غو قربا د بعد د نور مثالونه هم کېدې شي قربا کو محجوب ای او هغه وارث ای په هر صورت کې به بودا محجوب ګرځي وس یو بل مثال هم پکار دی چې باغی کې قربا په خپل باندې محجوب ای او دلته چې دینو بودا محجوبه کی مثلا دا مثال وو خو یو ام به وسه زیاد کو مثلا دا ام دا ام الام دا ام ام الام دلته دا پخپل محجوبه ده دا غی باوجود دا دا محجوبه دا با محجوبه شی دیتا با سلوس میلاو شی دا دی صورت دا پارا بل مثال منگا
پیش کو دام صحیح کی خود دلتا کہ اصل کے حاجب چرے نو هغه بدوشی دا ام بمشی او دا بمشی نو د دې لپاره مونږ یو بل مثال ذکر کو دا مثال کے لگا تغییر کو مونږ دا ام الاب او دا شو دی صورت کې وسه دا ام الاب خدا اب د وجنا محرومه شو او دا ام ام الام چې دا نو دا دی ام الاب د وجنا محرومه شو دلته دا قربا ده دا په خپل محجوبه ده دا غي به وجود چې نو دا محجوبه وګرځولا دا یو محجوبه وګرځولا لہذا مسله به د ایک نه جوړ شي اب عصب ده عصبی محض دا ټول مال به دیتے یو مثال اوس یو بل ذکر کو اخیرنی مثال چې کلا جد راشی او جد واسطه جوړیږي نو ابویات چې دی هغه څنګه په اب سره ساتیږي نو د قرنګي په جد سره ساتیږي لکه د مثال په طرز باندې دا زوجا زوجے تبا روبو ملاوشی سبا ما بقی و دے تو ملاوشی تب محجوب دا واسی تب کرا گئی دا جد چرے دا واسی تدام دا و دا یو سڑی چکل واسی تی نزل واسی تبیا میراس نوری البتہ یو حالت کہ ابو الاب چ دین آغا حاجب نگرزی تو ام الاب دپارا قدق مثال بوافلو داشو ابو الاب او داشو ام الاب دا نساق تیزا کچ دا دوان پاپس کے زوجین دی دیکھے دا ابو الاب دا چ دین دا دیر پارا واسطہ نو جوڑے گی بلکہ واسطہ خو اب جوڑی لہٰذا دی صورت کی چرے دا ساقت کی گی نا نو زوجے تبا اور ربو ملاوشی دا با عصبوشی دے تبا ما بقی ملاوشی او دا چرے دے تبا سدس ملاوشی دا بارن جوڑشی ربو بے دا واخلی سدس بے دا واخلی پانچ ما باقی سات اغبا ابو الاب تم جاوشی دا جدی احوالو اختتام تا ورسیدل والسلام